الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله أهلين من الناس. قيل: ومن هم يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: أهل القرآن، فإنهم أهل الله وخاصته. صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. درود شریف به شوق محبت صلی اللہ علیہ وسلم علی سیدنا محمد و علی سیدنا محمد و بارک وسلم و صلی علیہ. محترم المقام، گرامی قدر، معزز علماء کرام، طلباء عزام، دو قرآن کریم پا محبت کے تشریف روڑن کو اللہ رب العالمین پا دین بانے مینو مسلمانانو رونو، اللہ رب العالمین زمانگا استاسو بچو تا دا قرآن کریم نور او سعادت نصیب کو، دا خپلو بچو دا ختم قرآن پا خوشالائی کی ننمانگا استاسو را جمعیو. دری ماشومان بچی اللہ رب العالمین دا قرآن کریم پا سعادت سعادت من او پا بخت بخت ورکڑل. دادا اللہ رب العالمین فضل او احسان دے چی زمونگ دا بچو ولمبی خوشالی اللہ دا قرآن پا برکت سرا مونگ تا نصیب کڑا. اللہ دی زمونگا دا اولادونو دغ خوشالی دا دین پا براکس سرا پا مونگ او تاسو طولو باندی قائمی و برقرار کو ساتی. دینی مدرسی، علماء کرام، دی امت تا دا قرآن کریم تلاوت کون کی جب ورکی، دے امت تا دا قرآن کریم حافظان او عالمان پا تخفہ کے ورکی، دینی مدرسی دا پا پاکستان کے ہاغ اداری دی چی دا غریب بچی تا ہم قرآن خواہی او دا مالدار بچی تا ہم قرآن خواہی. سہرنا زمونگ بچی دا موجودہ ظالمانہ نظام تحت دا غریب بچے سرکاری سکول تزی پا پوڑو باندی کینی، دا متوسط و معتدل طبقے معشوم دا کلی پرائیویٹ و پبلک سکول تزی پا ڈسک او پا کرسائی باندی کینی، او دا اعلا طبقے معشوم بچے یا پا پیخور کی یا پا ابتباد کی
په یو ښه سکول کې تعلیم حاصلوي د فوم د هغې په صوفې باندې او د هغې په کرسۍ باندې کینی د دریو واړو جامه مختلفه ناسته پاسته او کړه وړه مختلف خوی خصلت مختلف د ډیګریانو معیار یې مختلف د ژوند د تیرولو انداز یې مختلف د غریب بچی کو ډیر ارمان وکي چې ما دې په دې غټه تعلیمي اداره کې تعلیم حاصل کړی دا نظام ورته اجازت نه ورکوي خو زه په فخر سره دا خبره کوم د دغې دریو واړو تعلیمي و ادارو ماشومان چې کله غرمه واپس کور ته راشي او د ماسپخین نه بعد زما مدرسې ته درې واړه راشي نو د قاری صاحب مخې ته د دغې دریو واړو تعلیمي و ادارو د غریب بچی د معتدل کلاس بچی او د مالدار سړي بچی دا په یو صف کې ناست وي د یو قاری صاحب نه د قرآن کریم یو شان سبق زده کوي او الحمدلله هغه په یو صف کې کینول د یو استاز نه قرآن زده کول د غریب او د مالدار هغه امتیازي تعلیم د هغه هغه نشان ختمول د الحمدلله زمونږ په دینی او مدرسو کې دی. یتیمانان را سره راضی، مسکینان را سره راضی، معذور بچی چې پستر ګنا بینا یو د بل کار نه نو خلق وی مدرسه کې داخل کا حافظ بته نه جوړ کی. زمونږ د مدرسو نه مونږ د اچا ماشوم نه دی واپس کړل چې ستا پلار غریب دی ته دلته قران نشي زده کولی. مونږ د خپلې مدرسې نه د اچا ماشوم نه دی پاسولی چې ته معذور یې لهذا ته د قرآن کریم حافظ نشي جوړېدلی. دا د الله رب العالمین د دین مرکزونه دا د امت د پاره د مور حیثیت لري. هر بچی خپلې غېږې ته رانږدې کوي، څوک د خپلې مخې نه پاسي نه، څوک د ځان نه شړي نه. یو عالم لا تر اوسه پورې داسې نه دی کړی چې د چا ماشوم یې په دې خاطر د خپلې مدرسې نه اوباسلی دی چې ته غریب یې یا ته معذور یې. نه، خپه فراخې سینې سره مونږ ته هم پته وي پلار یې بهر ناست وي، مونږ ته په فیسبوک باندې کنزل ویل کوي او بچی یې دلته مونږ ته مخامخ ناست وي، مونږ ورته الرحمن علم القرآن خایو. دا د علماو فراخ سینې ورته الله نصیب کړی دی. د دې دینی مدرسو د برکته الله د زمیدارو په کورونو کې عالمان پیدا کړل، الله د دکاندارانو په کورونو کې حافظان د قرآن پیدا کړل. اے چې په کم خاندان کې په پښتو پښتو باندې څوک عالم او حافظ نو پیدا شوه، الحمدلله نن په هغه کورنو کې الله رب العالمین د قرآن خکلی حافظان او عالمان نصیب کړل. د کوم زمیدار کاکا د کور په تاخونو کې چې با لور پروت و، رمبه به پروت و، کودال به پرته و، تبر به پروت و، نن د دغه عالمانو د دغه دینی مدرسو د برکته د هغې کور په تاخونو کې د قرآن کریم تفاسیر پراته دي. نن هلته جلالین شریف پروت دی، نن هلته بخاری شریف پروت دی، نن هلته ترمیزی شریف پروت دی. دا د الله فضل او احسان دی په دې خطه باندې مفت دینی تعلیم ورکی، مفت او بلکې زیات تور زمونږ سره په دینی او مدرسو کې هغه ماشومان سبق وای د کوم ماشومانو پلاران چې د خپلو بچو کفالت نشي کولای، د خپلو بچو د سکول فیس نشي ورکولای، مونږ لای راولي. اکثر کالو سر ته پوس پختنه یې ام نه کوي، درې کاله بعد ورته مونږ اطلاع ور ولیږو کاکا
زوی دی حفظ مکمل کو پلان کې ورس باندې دستار بندی ته تشریف راوړه. د دین بل غټ احسان پدې امت باندې سکیدلې شي پدې ملک کې او پدې وطن کې چې هر څه په تنزل روان دي د قران کریم تعلیم پکې الحمدلله په بام عروج باندې روان دي. دا ملک چې په هر سیس کې لاندې غورځيږي شپږ میاشتې مخکې مقابله وشوله په ایران کې او د پاکستان یو ماشوم بچه حافظ ابوبکر په هغه کې سیکنډ پوزیشن په ټوله دنیا کې حاصل کو. د دین وړاندې په مکه مکرمه کې د حفظ قرآن د ماشومانو بچو مقابله وشوله. زمونږ د سوات یو ماشوم بچه په ټوله دنیا کې 198 ملکونو کې ایک نمبر راغی. د پاکستان سر د فخر نه اوچت شو خو په تعلیم د قرآن کې او د دینی مدرسې د برکته. تاسو خوش قسمت یې الله رب العالمین درته په داسې غریبه دیهاتی علاقه په داسې بانډه کې داسې ښکلې دینی مدرسه در نصیب کړې ده. الله رب العالمین دې د دغه علماو د دغه قاریانو د دغه مدرسینو د دغه حافظانو په علومو کې دې الله لوی برکتونه نصیب کی چې زمونږ او ستاسو سره خیګړه کوي زمونږ د بچونه عالمان حافظان جوړي ایرونو د دین لوی خیرخواهی او د دین لوی خیګړه دا بل څه کېدلې شي. په دې دور کې د مور او د پلار د پاره د زړه د تسلۍ لوی سامان هغه صالح اولاد دی. د مور او د پلار د پاره لوی عذاب د نافرمانه اولاد دی. اولاد چې بد اخلاقه شو بد عمل شو بد کردار شو د دینا بل لوی عذاب په دنیا کې نشته د مور او د پلار د پاره. زمون علاقه کې زما یو دوست دی ماته ټلیفون وکړ ماته وی مفتی صاحب زما یو بچی دی او دغه د لاسه ډیر تنگ راغلی دی ملګری ماته د بهر ملک نه ټلیفون وکړ دی په مسافرۍ باندې وی ماته وی مفتی صاحب زما زوی د کور کلی د غلطو ماحولونو محفلونو د لاسه په نشو راوړېدلې دی او هغه نشې یې دومره حد ته رسېدلې دي چې اوس د آیسو په نشه باندې راوړېدلې د ورځې او د شپې په نشه کې وي. اوس یې درې ورځې وشوې چې خپله سکه مور او خپلې سکه خویندې دا یې په کور کې دننه بندې کړي دي په خپلو کمرو کې او هغوی یریږي په ځان پسې دروازې بندې کړي دي ځکه دې تماچه یې په لاس کې نیولي او د کمرې په دروازه کې ناست وي دا یې دماغو ته ختلې ده چې دا مور به قتلوم دا به وژنم دا خویندې به قتلوم دا به وژنم. درې ورځې د دې ځوان خپله سکه مور او خپلې سکه خویندې په خپل کور کې بندیوان په کمرو کې دننه ناستې دي خوراک سکا کې نه دی کړی. ما ته وی مفتی صاحب مور یې ژاړي خویندې یې ژاړي زه په مسافرۍ یم اس وس به نه کېدلو. پولیسو ته مې ټلیفون وکړو چې راشئ زه ډیر د مجبورۍ د لاسه تاسو ته وینا کوم په خپل کور باندې هیڅوک دا نه غواړي چې پردي سړي ته ووایي په دیوال را ودانګه او زما کور ته را دننه شه خو زه ډیر مجبوره یم. ما پولیس والو ته اوی زما رونه یې زما بیبی ستاسو خور او زما لونه د ستاسو لونه زمونږ د کور په دیوال باندې راواوړی او زما د غزوی گرفتار کړي او د ځان سره جیل ته بوزي وی ما په خپل کور باندې پولیس را ودنګول او راغلل دی گرفتار کو دی جیل ته بوستلو ضمانت یې منظور شو بل ورځ لا اوس وی زره ولګیدم او یو هسپتال کې مې دی اډمټ کړی دی 15,000 روپۍ هغه میاشت فیس ورکوما صرف د دې خبرې چې زما د زوی
دا د ایسو د نشینا قلار شي تاسو په ذهن کې بدایي چې دا الک بچر تزوان زلمه د دیر شو پنځه دیر شو کالو د سلویختو کالو الکی نا د نهم کلاس سټوډنټ د سوار لسو کالو ماشوم بچي مور تر نه په عذاب پلار تر نه په عذاب دا ولی دا د معاشره د لاسه خراب شو نن زما د دینی مدرسو کردار دا دی چې ستا ماشوم بچي زما په دینی مدرسه کې داخل شو کو دې اس هم نه کوي خو چې د منځه وخت راشي کو پلار یې مونځ کړی وي او کو نوي کړی او بچی به با جماعت په تکبیری اولا سره زما سره په منځه باندې ادریږي او په جماعت کې د الله په کور کې به سر به سجود کیږي دا ماشوم بچی د قران کریم تلاوت کوي د تلاوت د یو لفظ ثواب الله د پلار په عمل نامه کې لیکي د مور په عمل نامه کې لیکي پلار لګیا د ځان له ذمہ کوي او دلته د قران کریم د تلاوت میټر سٹارټ دی مور لګیا د ځان له پکور کې کارونه کوي او دلته د قران کریم د تلاوت میټر سٹارټ دی ولی ماشوم بچی دینی مدرسه کې داخل کړی دی او هغه د قران کریم تلاوت کوي خپل بچی مدرسو ته راولی رونو خپلو بچو باندې د قران کریم تعلیم او کوي رونو پدی مې ریږي خوري بس پدی مې ریږي سکی بس پدی مې ریږي رزق بسنګا ورته ملاویږي الله رب العالمین به د خپل دین محافظینو له رزق نه ورکي الله خو ډیر غیرتی ذات ته الله رب العالمین چې په دې زنګلونو کې خرو لا سپو لا شادوګانو لا خنزیرانو لا رزق ورکي نو په مخ د ځمکه به الله د خپل محبوب پاک صلی الله علیه وسلم بالمنولا رزق نه ورکي اغوی له خو به ورکي ورکي کې دې شي د اغوی د برکت الله تاسو ته فراخ او خیسته خپل رزق درکي حدیث مبارک کې راځي کان اخوان فی عهد النبی صلی الله علیه وسلم د نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک په زمانه کې دوه ورونه یو ورور به کاروبار کو او بل ورور هغه به د نبی علیه الصلاۃ والسلام سره د صفه په مدرسه کې دین زده کو هغه کاروباری او تاجر ورور هغه راغه او نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک ته گیله کوي چې د الله حبیبه زما دا ورور تا سره په مدرسه کې سبق وایي ما سر ما باندې د کور کار سیوا دی زه یوازې تجارت او کاروبار او دکانداری کوم مطلب یې داو چې کو نبی علیه السلام زما دا ورور زما سره را رخصت کی مونږ به دوه کسان شو اوس چې یو روپۍ ګټو بیا به دوه روپۍ ګټو زه به په ده باندې لږ په دمه شم جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ده په نیت پوه شو فرمایي ورته لعلک ترزق به شاید چې دا تا ته اوس کوم رزق ملاویږي دا د دې طالب العلم رور د برکت الله تا ته در نصیب کوي کوم طالب العلم رور چې هغه زما سره د صفه په مدرسه کې سبق کوي د شام د دمشق یو مشهور عالم دی شیخ عبدالرحمن الحفار د پخپله باندې د یو قبرستان مزدورکار وو مقبره الدحداح دا په شام کې یو مقبره ده پاغې کې چې به د چا مړی وشو نو ده به ورله په پیسو باندې قبر کنستلو مونږ او تاسو دلته په انډیوالۍ او د محلې په محله ګیری باندې رضاکارانه توره لکان را یوځی شي او قبر وکنو بیا تدفین کې شریک شو هلته دا رواج نو په پیسو باندې به قبر کنستو په پیسو باندې به مړې خخو دی وای وی ما ته یو ځل یو بوډۍ اطلاع راکړه چې زما یو زوی وفات شوی دی او د هغه د پاره قبر وکنه زه به تاله د هغې د یړي درکم وی ما قبر وکنستلو جنازې نه وروستو د دې قبر سره
پشمار شمیرل یو سو کسان راغلل نو ما دا گمانو کو چې دا بوډای غریب ده. نو زړه کې مې جذبه راغلا نو دوی ته مې وی تاسو سیټ ته شیدا ماشوم دی وړو کې دی دې بزه دفن کم پخپل فی سبیل الله د دې پیسې نه غواړم دی اړی نه اخلم د بوډای نه. هغه مې په قبر کې کی خودلو تدفین شروع شو چې ګټه مې په برابر کړی د د کفن راته په خوځېدلو باندې ښکاره شو. حیران شو چې لاندې مې په غور سره وکتل اوس د قبر تکه توره کنده دا الله د جنت په ښکلي ښایسته باغیچه باندې بدل کړی ده. دې کې یو دوه کسان راغلل په ښایسته او کپړو کې خو د الله شي د ځان سره واخیستل. زه ورته ګورم د ډېر هیبت د لاسه په ما بې هوشي راغله زه په شا ورتاو شو. خلق راغل القبر یې بند کو چې زه په هوش کې راغلم مې چې څه معامله ده. ما ورته وی ما ته چې الله سه وښودل تاسو نه دي لیدلي زه تاسو ته څه نه وایم بس دا زما او زما د الله معامله ده. زړه کې مې دا وا چې زم به ابی نه به تپوس کوم چې ابی پیسې درنه نه غواړم د قبر د کنستلو د بچي د دفن کولو او دا راته ووایه چې دې بچي به دې کوم عمل کو. نن او سبا مې کول په دې کې هم هغه بوډۍ راته اطلاع راکړله چې زما بل زوی وفات شو ځوان جان دی وړوکی نه دی لوی سړی دی وفات شو. د الله فیصله د قبر ورله وکنه ما ورله قبر وکنستلو. په زړه کې مې دا خبره ده چې دا بوډۍ انتهایی نیک زنانه ده د یو بچی د قبر کیفیت الله ما ته ښودلی دی خو که دې بل قبر کې مې داسې سهالات لیدل نو زړه به کلکومه او ادرېږم به ورته. چې کله یې لاش راوړو خلقو ته مې ووي چې تاسو به د ده تدفین نه کوئ دا به زه کومه. فرمایي ما تدفین شروع کو خلق مې ترنه سیټ ته کړل. چې کله مې د دې مړي د پاسه ګټې کیښودلې حضرت په خیر علی جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چې کله مې د دې مړي د پاسه ګټې کیښودلې هغه منظر راته دوباره الله رب العالمین ښودل شروع کړل. د قبر د تکې تورې کندې نه الله رب العالمین د ده دپاره هم د جنت باغیچه جوړه کړې. زه ورته ګورم دې درمیان کې هغه دوه سړي په ښکلو ښایسته او کپړو کې راغلل او چې څنګه یې دې لاش ته لاس کو ما ته نه تپوس کو من انتما تاسو څوک یې څله راغلي یې. وی چې مونږه فرشتې یو الله له د الله امانت رسو جنت ته. دې پیرېله مې زړه مضبوط وو ځکه دا مې دویم ځل وو او بس بیا مې هر څه د سترګو غایب شو. قبر مې پټ کو خاورې مې پی ور واچولې لاړم بوډۍ نه مې تپوس کو ابی د دوو بچو د پاره مې درله قبرونه کنستلی دي دواړه بچی درله ما دفن کړی دي یو روپۍ دیاړي درنه نه غواړم یو خبره راته صرف د امانت او د راز اوکا ستا د بچو به کوم عمل کو. ابی راته ووي چې زما وړمبی بچی د قرآن کریم حافظ و. الله اکبر. او زما دا دویم بچی د ترکان و مزدوری بای کولا چې څومره پیسې بای او گتلی نیمی بای مونگ تا کور تا پری خودلی و دا نیمی بای دا دغی تعلیم العلم رور دا غا دا قرآن کریم دا تعلیم پس دکڑا بانده لگاولی. دا پا قبرستان کی مزدوری کون که عبدالرحمن وای وی ما دا آغ ورزی نا پزڑا که عظم او کچی زهم نور دا قرآن کریم زدکڑا شورو کوم زکا دا قرآن کریم دا زدکون کی او داغه د خدمت کون کی د دواړو عاقبت او انجام ما ته الله پخپل او خودلو چې الله ورلا د قبر نه
د جنت باغچې جوړې کړلې. ان القبر روضۃ من ریاض الجنه، دا الله رب العالمین د جنت د باغچونه د بعض خلقو د پاره د جنت باغچه جوړي. فرمایي چې کله استاد تلاړم په هغه وخت کې د شام مشهور عالم دی، هغه ته مې وی حضرت ز قران شروع کوم، ما ته وی استاد عمر د قران د زده کړې دی، په دې وخت کې به ته قران زده کې؟ ما ورته وی نه حضرت، ما د قران کریم د طالب العلم فضیلت په خپل سترګو باندې لیدلې ده. آغا د سلویختو کالو په عمر کې د قران کریم تعلیم او زده کړه شروع کړه، الله رب العالمین ترنا دومره لوی عالم جوړ کو، شیخ عبدالرحمن الحفار الشامی رحمه الله تعالی په نوم باندې نن د علماو د هغی ترمنځ د علم غر او سمندر په تور باندې یادیږي، دومره لوی عالم ترنا الله رب العالمین جوړ کو. دا مې درته تر دې پورې کوله چې په خپل کور کې یو ماشوم د قران کریم د تعلیم او د زده کړې لپاره خامخا وقف کړي، الله به ستاسو په رزق کې برکت ورچي. ستاسو کم رزق چې د دین طالب العلم خوري، د باقی رزق کې به مو الله رب العالمین برکت نصیب کړي. د صحیح مسلم شریف روایت دی، عبدالرحمن ابن ابي بکر دادا ابو بکر صدیق رضی الله عنه فرزند ارجمند زوی دی، په خپل باندې فرمایي وی د صفی طلبا چې وو نو کانو اناسا فقرا، دا غریبانان خلقو، اکثر به ماخام صحابو په خپل کورونو باندې تقسیمول، چا به د ځان سره دوه کسان بوستل چا به درې بوستل. فرمایي یو شپه جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم د صفی طلبا کرام د ماخام د ډوډۍ د پاره د صحابو په کورونو تقسیمول. نو سیدنا ابو بکر صدیق رضی الله عنه ترنا درې میلمانه راواغستل، درې طلبا، او نبی علیه الصلاة والسلام مبارک په دغه شپه خپل کور ته لس کسان طلبا کرام د صفې دا د ماخام د ډوډۍ دپاره بوستل. د دواړو جهانو سردار مبارک غوندې سخی خو په امت کې نه و. فرمایي چې ما ته مې پلار وی ابو بکر صدیق رضی الله عنه چې دا درې میلمانه دي دا در سره کور ته بوځه. ما کور ته راوستل، د ماخام ډوډۍ تیار شوله، زما مور هغې ما ته اووی چې ډوډۍ تیاره ده، زه راغلم طلباو ته مې اووی ډوډۍ خورو، هغوی قسم وخوړو چې تر څو پورې ابوبکر صدیق رضی الله عنه مونږ سره نه دی ناست شوی مونږ ډوډۍ نه خورو. ما ورته وی چې ان ابي رجل حديد، زما پلار ګوره ډېر غصناک دی او هغه به بیا د میلمنو د ډوډۍ په لیټ کېدلو ډېر غصه کېږي، کوزه شم کو هغې شو هغې په خپله خبره کلکو، طالبان نیازبین خلق وي، د الله بس یو خبره وکړي کړي یې وی چې نه د کور مالک به راسره کینی مونږ به الو ډوډۍ خورو، قسم یې وخوړو. الته زما پلار ابو بکر صدیق رضی الله عنه د نبی علیه الصلاة والسلام مبارک سره تر نا وخت پورې ناستو، ما خوستن منځ وکړو، ډوډۍ وخوړله، نبی علیه السلام مبارک اوده شو، زما پلار تر نه را روان شو. نیمه شپه ده چې کور ته راغی، تپوس وکړو میلمنو ډوډۍ خوړلې د طالبانو؟ وی چې نه ده خوړلې. ولې؟ وی هغوی قسم خوړلی دی چې تر څو پورې ابوبکر صدیق رضی الله عنه نه راغلی مونږ نه خورو. ابوبکر صدیق رضی الله عنه غصه شو، عبدالرحمن ابن ابي بکر ته آواز کی، عبدالرحمن، هغه وی زه دوره په شا باندې پټ شو. وی بیا را ته آواز وکړو، زه بیا پټ شو. درېمه پیره را ته آواز وکړو، قسم را لرا کو زما آواز اوري رخکاره شه، زه رخکاره شو. ما ورته وی چې داجی ما ته مو غوسه کیږه، د میلمنو قسم خوړلی دی چې تر څو پورې د کور مالک نه ناست زموږ سره مونږ ډوډۍ نه خورو. مونږ د دې وجې نه ورته ډوډۍ لیټ کړې ده تاسو ته. ابوبکر صدیق صاحب هم غوسه شو، ښه نو زما دې هم قسمي، هغه هم قسم وخوړلو زه نه خورم. عبدالرحمن ابن ابي بکر رضی الله عنه فرمایي د دینه سخت شپه مو بل نه ده لیدلې، یو طرف ته رانه میلمانه وږي اوده کیږي، بل طرف ته مې پلار قسم خوړلی دی، میلمنو هم قسم خوړلی او پلار مې هم وخوړلو. ابوبکر صدیق رضی الله عنه هغه چې وکتل میلمانه دي، طلبا کرام دي، نیازبین دي، قسم یې خوړلی دی، مام خوړلی دی، خپل قسم به زمات کړم خیر دی.
زکه کو زخ پل قسم پورا کوم دا د ملمنو د قدر حق نه ادا کی پل قسم یې مات او وای فرمای لوړی راوړی لوړی راوړل د خپل قسم کفاره به ورکړي طالبان سره ډوړی ته کېناست پنځه کسان دي درې طالبان دي یو عبدالرحمن ابن ابي بکر دی یو ابوبکر صدیق رضی الله عنه پنځه کسان دي ډوړی ته کېناستل چې کله ډوړی وخوړله او پنځه واړه ماړه شو واپس چې کله لوښی وړو الله د دې طلباو په هغې جوټه کې دومره برکت ور اچولی و چې ابوبکر صدیق رضی الله عنه خپلې بیبي ته وایي ای فلان کوي ته دې لوښي ته وګوره دا ډوډۍ چې تا مال را کول او د طالبانو ته مې کېښودله نو دا خو دقه مره نه وه هغه ورته وایي نه دا خو د دې نه درې چنده کمه وه او د دوی په ډوډۍ خوړلو سره پکې الله دومره برکت ورواچو چې درې چنده سیوا مونږ ته کور ته واپس راغله. طالبان اولیاء الله دي او د اولیاء و کرامت دا حق دی کله کله ورته الله رب العالمین خای ابو بکر صدیق رضی الله عنه هغه ډوډۍ سنبال کړه سحر چې د نبی علیه السلام مبارک خالت لوجی بیګاره سره د صوفی درې طالبان ملمانو دا وګورې چې دا غي د برکت زمون په دې رزق کې الله سمره برکت راواچو دا ډوډۍ ورلمنګ وړې وا اغي تینه ماړه شوې دي واپس مورا وړې دا او درې چند الله سیوا کړې دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته پخپل خوړله صحابه ترنه خوړله دغه حدیث کې راځي چې په دغه شپه باندې زمونږ د یو قوم سره د امن معاهده دغه میات ختم شو نبی علیه السلام مبارک لخکر تشکیلولې اغه لخکرو کمانډران نبی علیه السلام مقرر کړل یو یو کمانډر د صحابه سره دغه خپل لخکر نه براتلو او د اغه کاسې نه به خوراک کو دولس لخکر په اغه شپه باندې نبی علیه السلام مبارک تشکیل کړی وی اغه ټولو د اغه کاسې نه خوراک وکړو خو اغه کاسه کې ډوډۍ ختم نشول. صحیح مسلم شریف روایت ده د دین د طالب علمانو د برکت بمو الله په کورونو کې پرزق کې برکت راولي رونو. الله رب العالمین دې د مدرسې د خدمات قبول کی. حضرت مولانا فضل علی صاحب دامت فیوزهم زمونږ ډیر ستر مشر خوږ مشر او زمونږ فخر زمونږ د علماو د دیوبند د غی د سرتاج هغوی دلته تشریف راوړو ان شاء الله العزیز غی به تاسو خپل خوږې قیمتي د نصیحت نه ډکې خبرې دا به درته فرمایي د دې درې واړو ماشومانو بچو والدینو ته او د دې رشتہ دارو ته د دې ټولې محلې او د دې ټول کلي علاقې د خلقو له زه په دغې عظیم سعادت باندې مبارکي ورکوم او دا درې واړه ناظر خوان بچي دا اوس حفظ ته کینوي ان شاء الله العزیز درې کاله پس په ښکلي د قران کریم حافظان وي. الله رب العالمین دې د دې محلې د دې کلی او د دې علاقې په هر هر کور کې د قران کریم حافظ پیدا کی. الله دې دا علاقه مزید هم په علم باندې آباد او فرمایي. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.